علم راک روڈ دو سار شروع شو دو دی سالٹ لی گیٹ تراب تے دی علم راک روڈ نو زو بس روانے ماں او دو دے خود بیزی دا چھ دے کے دو ہوٹلو ندی او خالق و تا خوراک تراسی دی موٹر لہرا بند کری وا دو مخین اوس تو روان شو دے اے موٹرونو دو یال دے دا کلا خالق بکی دا کوجہ موٹرونو ودرئی نیم سرا کے بند کڑے وی نو بس پاک سوپر مارکیٹ سره تیر شوم دو لوی مارکیٹ ته د سبزی د غوښو جنرل گوڈز عزیز سٹور سره تیر شوم عزیز سٹور ډیر مشهور دکان دی په عالم راک کې ډیر زور دکان دی او ماشاءالله ډیر غټ بزنس دی نو دو زه اوس موټر ته وم ایلزمیر روډ ته دې روډ نامه ده ایلزمیر په دې روډ باندې دي مو یو کلیواله یو څلور پنځه پیملې شته دی څلور پنځه کورونه دي مو د کلي د خلکو روڈ بوین ہے پہ دے ٹیم کے لکا ٹول زیاد خالق لکا کرونو کی بھی نو موٹرون ہے در اولی بھی نو بس بیا یو زین بھی پاتے دو اس موٹر ماتا لکا ودر اولو تو کزئی بس ان شاء الله زه کور ته نږدې شوم ستړی یم سبیا د شپږو بجو نه مې منډې تړې شروع کړې دي نو بس بیا خو به ستړی کېږي کله یو ځای ته تلنه کله بل ځای ته شل کورونه بھی دے ہارا ریز اللہ پاک نہ مدد غورو دے ٹولو خبرو کے او بس موسا اس نوری سے خبر نشتا صرف بازار مطلب میں ہو چاہے بازار بتا پکی ریکارڈ کم نو انشاءاللہ کجمند بھی سبا تب